ده يو يو رالم چې پوي کوي کنه د بردو به ریپټیشنز ول به راځي یا دیږي و اته سم سم نه نشته ولا نه کوټ دی واپس واپس پروت کوو جوڑ کر لائک ا پروگرامنگ ٹولر سی پروگرامنگ ودا سی لگ انسان چ پریکٹس بار بار کین علاوہ ودی ادی نو دی چیز پریکٹس سٹارٹ کی داو کی ٹھیک ہے ارے نہ بعد ودا سو نہ نیری زبل ان انکم تان چ گورم کی تپے مارکیٹ تان کی گوز بیتا ٹھیک ہے بعد ہرور ودا سی یاد دیلو بس چیا چھے دا کنا ارے نہ بعد بتا تم مسالی نی بیا یو یو شیز بلی مزمو کی تبیا کوڈنگ کے تات سرا ہر یو سر یو ستا بجن کی انٹیلیجنس کو لائی ہوئی پیش ہوگا انٹیلیجنس بدل دینا کو لائی سازین کی وقت لائی ہوئی کی انٹیلیجنس انٹیلیجنس کی نہیں سے دوائی انٹیلیجنس تا انٹیلیجنس تے گورا ردل دیتا اکلے کوئی ہے نا یا لس کر دے شوشی تبیا دل تر ہمینے کو لائی ہوئی دینا مخ کی باستا زین کی کلو کرو دل تا داکشن دل تا داکشن دل ماڈل دې په اخره وتا اوس ته بیا هم چې اوس مین پر په شي کوم دی د اپلیکیشن تاسو جوړو یا وسنګ جوړو دا تاسو دې ریپټیشن څه بیا وسیږي ټیک دا حوال پرې دې شي بار بار ریپیټ شي ځین تم راي شي او یاره دا کار دی نو باندې کوم سره کم کم شي نه چې کوم دی هغه مسکلی هغه ضروری او فردر چې کوم کارونی ا بیا کم سټیج کې بیا موږ بدل چې موږ ال ته بدلو نو موږ په کار کې سٹارټ نه بدل نو بیا تاسو پروجیکټ چې سه پهلا سورځ کې جوړوي تاسو په پنځوره کې جوړوي اس دا سے شارٹ کو دا ہمارا ٹائم کم ہے کونہ خیر دے والی صحیح نا دوں بھی سوش اور زنان بھی یو بیس منٹ سے والے گی یا یو دس منٹ سے والے گی نو کو دے لے گی پہ کل ہے پیدل دیائی پروجیکٹ کے من تنگ شو واپس پیدا کر ایسی ریبنٹ ہم نے کہا نا ہے
مزه مسلی نشته لیکن شو فلو چې هر سر څه ته وی لایبلټی څه ته وی دا ټول څه دی اوس مسلی نشته خبر ہے Okay,
پیارا جو ٹھیک تھا جو کمپیر کا ہو گیا ہے جو ڈبل ٹول کی کوئی ہو پیارا یہ کمپلیٹ ہے کمپلیٹ تھا ہمارا اس ٹھیک ہے
पे उसने कैश ऑन हैंड सही ना रेट पे रेट पर से एयर डोम में मुझे क्या खबर आ बोले भाई इसको को जो मूव करा वो अकाउंट रिसीवेबल नाउ पर हियर नंबर आओ दूंगा नोट रिसीवेबल the bank welcome so the cash was a bank you from the data when we get so need pay record is a location the bank special for us the cash was a so was on the sir when we get to liabilities ke bas add ho note payment here the means a person note payable issue अकाउंट पेबल में अकाउंट पेबल उसमें सर अकाउंट्स नहीं करा कम के जमूंगा पैदवार योग से सड़ी दवर को वैसे ही पैसे भरा कि नोट पेबल आ गए जमूंग सर लिखूल कि भाई ताला मुंगे विशेष दर को पे नोट लिखो या स्टाम्प बने वाले कल को दवा दो दर वक्त में तवा बस के सीधा आई लायबिलिटी शुद आदा शु आई ना बात मुंगे लाड से तब एसर्स के वो बोले मेड को फायदा पर लैंड में उतरा हुआ مختلف چیزوں order by account head id sahi na obiyar antum nagur mamak kirus worker swagat chenni sabu sarda order in kya hai ek jana repeat di formal card انشاءاللہ کمی کلاس کے ہوں گا فائنینشیل ایئر کار کو تھا وہ فائنینشیل ایئر ایٹ کو پر ایک ہی وہ سرا رسن کا رہا سن ہم وہ سر سرا ہوئی اکاؤنٹ رہا سب اکاؤنٹس وہ سر رہا ہے ٹھیک تھا سب اکاؤنٹس کسی کے پر ہوں گے ایسٹس رہا ہے ٹوٹل جب آئی لائبیلیٹیز اور ایکسپنس इतना हो रहा है लैंड में डलता है दवा से सीक्वेंस के तौर पर राजी हां सही लग रहा है वो फॉर एग्जांपल टेबल मेबल में रीजन इन कॉल वाली लोग खबर रहा कौन पे क्या अगर इन लगे टेबल वाले जरा वाले में नाम से सर टेबल रिस्पांस यो मोबाइल ड्राइव को मुझे नाम से सर टेबल आयो ठीक है इधर से जो विजुअल पर एक आवाज मतलब एप्लीकेशन में फुल इख्तियारी जबरदस्त है कहो रसूल को रिस्पांस फिर रकम शो سره یو تاریخوار دی غوړې واه چې صحیح ده کړه ټول ځای نه نیولې او ویني سره زبردست تاریخ یې سره صحیح دا نه چې کوم مطلب په ټول سکرین نیولې او هر سره ټول نه ریسپانس یو دی سره یو دا وکړې به صاحب صحیح ده کړه ان شاء الله نیکست کلاس کې موږ فردر پدې نور شروع پدې کار کوو فاینانشل ایئر باندې ان شاء الله